الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة المرأة إذا صلت خمسها وصامت شهرها وأحسنت فرجها وأطاعت بعلها فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي، أو كما قال. دری موقع پا تناظر کې چې ډېر خلک داسې دي چې هغوی د خپلو بیبیانو سره زیاتي او ظلمونه کوي، او ډېرې ښځې داسې دي چې هغوی د خاوندانو خیال نه ساتي. ما ته ډېر ټیلیفونونه راځي، د هغې په وجه ډېرې جنکۍ د پلارانو په کور ناستې او یا ډېرو له طلاق میلو شي، یا ډېر هلکان داسې وي چې هغه غریبانان مجبوره ښځه خدمت نه کوي، سروالې بروالې ګرځي. نو دا زور اسلام ته لاړ شي. بیا خلک وایي ښځې وایي وګوره که نه اسلام ښځو له حق نه دی ورکړی، او سړي وایي یاره دا څنګه مسلماني ده. نو نن بیان کې ډېر مختصر ځکه بیماره مې د دواړو د ښځې د خاوند یو بل سره خوشګوار او ښکلی ژوند د دې متعلق خبره چې دا سړي مو واوري چې د ښځو سره ښکلی ژوند تېر کړي، او ښځې مو واوري چې د سړو سره ښکلی ژوند تېر کړي. دو حدیث هم ستاسو مخکې ذکر کړل. یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کومه ښځه خپل 15 منځونه کوي او د روژې د میاشتې رمضان روژې نیسي او د خپل اندام حفاظت کوي او د خاوند تابعداري کوي، د جنت په کومه دروازه چې ورځي نو ورځي دي. اوس د دې دپاره دا شوه چې ته به د خاوند تابعداري کوي، په ګناه کې به نه کوې، په نارواو کې به نه کوې. او خاوند څه وایي؟ رسول الله مبارک فرمایي بهترین انسان په تاسو کې هغه دی چې خپل کور ښځې بال بچ سره خي، او زه په تاسو ټولو کې د خپلې ښځې سره بیبیانو سره او د کور د خلکو سره خیمه. نو خاوند به ښځې سره ښه سلوک کوي، ښکلی ژوند به تېروي، باغي کېږي به نه، او ښځه به د خاوند تابعداري کوي، بغاوت به نه کوي، نو ښکلی ژوند به تېرېږي. د دې نه خشته ژوند بیا نشته. قاضي شریح دا د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې قاضي و، تابعی دی، خو ډېر نیک سړی دی او قابل سړی دی. او بیا د حضرت علی رضی الله عنه زمانه کې هم قاضي و، یعنی تابعی دی، صحابه شته دا نه چې نشته. د عمر صاحب زمانه کې ډېر صحابه و، د حضرت علی صاحب زمانه کې هم د دنیا صحابه و، او د صحابه مرتبه تابعین ډېر اوچته چې دا ټول تابعین هم راغونډ کې او دا ټول صالحان هم راغونډ کې د صحابه او د خپې دوړې ته نه رسېږي. الوی خلق لیکن زمارونو
صحابه شته او علي رضی الله عنه شریح قاضي کړی دی دې نه اندازه ولګوي د علم او د تقوا نو د شریح چې کله واده وکړو او د واده په لومبې شپه د کور ته راننوت ښځه یې کټ کې ناسته ده او دی راننوت نو د سلام واچم ګوره قانون دا دی چې راننوځې نو سلام واچې السلام علیکم ورحمت الله دا به نه وی چې ښځه په ما سلام واچې نه کور ته چې ته ننوځې ته سلام اچوه که ښځه که بچي دي وي ډېر خلک دی چې ښځې نه تمه کوي چې ما ته دې سلام وکړي او چې ونه کې ښه ما ته سلام ونه وي د بچو نه تمه کوي چې ما ته سلام وکړي او چې وی نه وي نو بچو ته غوسئ ما ته سلام ونه وي چې بچي راننوځي بیا د هغې حق دی چې سلام واچوي چې ښځه راننوځي د هغې حق دی چې سلام واچوي چې څوک ناست یو بل پرې راشي یا به لومبې سلام واچوي ښه ده اوس ته کور ته ننوتې السلام علیکم ورحمت الله سلام به اچې په ښځو به م اچې په لوڼو به م اچې په بچو به م اچې ستا حق دی دا تمه به نه کوي چې بچي راته وایي چې بابا سلام علیکم نه ته چې ننوځې حق ستا که هغوی مخکې شو ډېر اخره د هغوی به ډېر ثواب وشي خو هغوی په ځان مه مخکې کوه ورته سره السلام علیکم ورحمت الله ګوره کور کې برکت به راشي نو چې دا په لومبې شپې دی ورننوت نو د السلام علیکم ورحمت الله زمونږ په وطن کې یو رواج دی ښځه خاوند له پخپو پرېوځي دا په شریعت کې ګناه ده پخپو به نه پرېوځي خاوند ډېر خلک یې پخپو زر پرېوځي پخپو ولې پرېوځي سجده لګې سجده خو د خدای نه ما سوا بل چاته ګناه ده حرامه ده او بعضې موقعو کې شرک دی نو دا پخپو پرېوتل پکې نشته اوس هم ګوره ډېر خلک داسې انګور راشي څخر له پخپو کېني او خواخله او چې پرېو نه ځي نو بیا ورته غوسئ وایي ته ما له پخپو پرېنوتې نه پخپو به چاله هم نه پرېوځې لاس به ځمکې له نوړې او نه به پخپو پرېوځې چاله دا به نه کوې او که خواښې دې په کور کې په مور دې په کټ کې پرته او خپې دې وله ښکل کړې او زور وله کې پروا نشته تندې دې وله ښکل که پروا نشته کټ کې پروتي مور یا پلار او انسان ولا زور کوي او د محبت په بنیاد ولا لاس ښکل کی تندې ولا ښکل کی خپې ولا ښکل کی اخو زور ته خاص هم ټیټیږي دا رکو نه ده مقصد زور د چې د مور له چاپی کو منو دا ټیټېدل خو بګشته کنه چاپې ته خو مور خو راته خپې نشي اوچتولی چې ورېږه د سپېمو ته رلی اوچتې کړم ته به ټیټېږې نه نو ماله به زور کې زور چاپی راغلی ده په شریعت کې نو چاپې له ټیټېدل شته چې ټیټېږې ما نو که د هغې کې خپې ولا ښکلو ټیم پروا نشته مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه لیکلی دی امداد الاحکام د هغه چې کوم تکمیله ده د خپلې فتاوې کې لیکلی دي چې د مور پلار او د استاد او د نیکانو صالحینو د هغوی په دغه طریقه لاسونه هم ښکلولی شي او خپې هم وله ښکلولی شي خو طریقې درته مه ووایي دا نه چې هغه ولاړ او ته په زور ورپرې ډېرې خواښیانې په دې خفه کېږي ما له خپوله سلام لرانله ما له خپوله سلام لرانله او ما له خپوله لاس راونهړه نو چیچړې د شریعت نه خلاف کار دی غواړي زړې پوسکې دا خو د شریعت نه خلاف کار دی کنه د انګور نه ولې د شریعت نه خلاف کار غواړي دا به نه کوي شریعت مطابق نو سلام به واچي بس ښځه به ووایي وعلیکم السلام او که ښځه پې ورمخکې شوه په سړي السلام علیکم ډېر ثواب به وګټي بهر کیف دا مې ځکه چې ډېر سړو په دې روانې راغلی ښځو سره وایي زه په لومبۍ شپه ورغلم ما ته ښځې سلام ونه کړ او زما خپو باندې پرېنوت دا ګنده رواج خراب د ګناه رواج د ګناه رواجونه مه کوئ هغې نه پس چې شوریح ورغې سلام یې واچو نو ښځه وله راپاڅېده ودرېده اکراما او تعظیما نو دې ښځې ته وایي صبر وکړه زه یو 2 رکعته لمونځ کوم نو پاسېده اودس خو یې کړی او اودس کې ورغې نو په کوټه کې ودرېد نو 2 رکعته نفل یې وکړل ګوره څونه ښکلی کار لومبۍ د 2 کسو کور روانېږي نو نفل 2 رکعته نفل یې وکړل ښه مزېدار ښکلی نو د 2 رکعتو نفلو نه پسې دعا وکړه نو چې سینګ راغی او ښځې سره کټ کې کېناسته نو ښځې له یې په تندي لاس راښکنه وته صبر
صبر وکړه ما ته کې اجازه دي چې دم یو 2 رکعاته وکړم وی ډېره ښه خبره نو ښځه پاڅېده نو ښځې م 2 رکعاته نفل وکړل او داسې وکړل نو 2 رکعاته نفل یې وکړه زمونږ ښځې اودس کولی شي بیا خو سرخي سپیدي خرابېږي رنګونه خرابېږي د رنګونو نه مخکې اودس وکړه که نه د رنګونو نه مخکې اودس وکړه چې ډولۍ ته خېجې د هغې نه مخکې 2 رکعاته نفل وکړه الله په دې نفلونو په دې مونځ خوشحالېږي چې الله خوشحاله کې نوې کور دی د خدای او پکې دله خوشحالۍ پیدا کړي نو هم پاسېده اودس یې وکړه نو د اودس نه پسې 2 رکعاته نفل وکړه نو خپل پالنګ ته وخته نو شریح قاضي راغی بیا ورسره کېناست نو چې کېناست نو د بیا د هغه تندي له لاس وړه د ښځې او 1 منټ ښځه ورته نو دې ودرېد غلی شو چې څه دی یو خبره درته کوم وی زه د بل خاندان نه تا ته واده شم ستا خاندان جدا دی او زما جدا دی ګوره د څونه هوښیاره ښځه ده ستا د خاندان کې ډېرې جینکۍ وې تا لی درکولې خو تا زه خوښه کړم زه دې وکړم ستا مور پلار زه خوښه کړم زما په خاندان کې م ډېر سړي وو زه یې غوښتم خو زما مور پلار هغوی خوښ نه کړل او ته یې خوښ کړې زم د خاندان نه بار واده شم او تم د خاندان نه بار واده دی وکړه نو ستا د خاندان به جدا عادتونه او زما د خاندان جدا عادتونه دي زمان جدا رواج ستا جدا رواج رسمونه خواره زمانه کې ستاسو د خاندان جدا اخلاق زما د خاندان جدا اخلاق نو د دې نه مخکې چې ما ته یو بل سره یو ځای کېږو نو یو عهد به کوو هغه عهد دا چې ته ماته ووایه چې زه ستا سره سینګ ژوند تېر کړم ته راته ووایه خو ګوره ژوند به د رسول الله مبارک د سنتو لاندې تېروو که ته په ما داسې شرط ایږدې چې هغه د پیغمبر د سنتو خلافي نو هغې باندې به زه خفه کېږم او که ته وایې دا به خامخا کې نو لا یو بل ته یو ځای شوي نه یو ماله به طلاق راکړې زه به د نوس لاړه شم جون به د پیغمبر د سنتو لاندې تېرو دویمه خبره به پکې نه خو چې د سنتو لاندې ستا کم ذهن وي چې هغسې جون زه تا سره تېر کړم تا څه خوښي ما ته به یې بدله پخوم ستا کومه جامه خوښي ما ته هغه بدله برابروم ستا کومه کوټه خوښي کم کټ دی خوښي هغسې بدله کوم ستا خوښي چې مور پلار کره زه ځم به کوې چې نه ده نه به ځم ستا خوښي چې زما په خاندان کې چا سره ملاوېږم یا ستا په خاندان کې ابه کوم که زما اړه خپۍ کښي خو دې کې به زه ستا منم د بل چا به نه منم ستا خوښي چې نفلي روژه نیسه نیسم کوې چې مه نیسه نه به نیسم خو ما ته هغه ووایه شریح حیران شو چې خدایا عالم زیما خلقو ته علم زخم قاضي زیما او د صحابو فیصلې کوما شریح رکوټې سړی نو د حضرت علي او د یهودي فیصله کړې ده هغه سړی حضرت علی امیر المؤمنین دی بادشاہ دی او یو یهودی ته زغره یهودی سره زغره ده حضرت علی په دعوا وکړو دا زغره زما ده یهودی به زما ده شریح لراله دی قاضی له تابعی لراله اوس چرال علی یو ځای ولاړ دی او یهودی بل ځای ولاړ دی عدالت کے کٹہرے میں دونوں کڑے ہیں دا عدالت کٹہرے کے سڑے مولانا دیو یہو علی رضی امیر المومنین ام مولانا دتا وی وایا کنا وی دا سر ازغر دی یهودی سر دا زمانہ اس دی زمانہ کی با بادشاہ دو کی یہ سوکت ازغر قبضہ کی جو سرمن تے ہو باسی اگا خپل سکے چی خوخی وی دا بل نم سرمن ہو باسی ستا دا کورم زمان دا شیم زمان دی جیل کی دے چوم پولیس کی دے چوم شابا هغه خپل ازغره ده خپل او زور یې مرسیږي او یهودي بسی چې د علي نه به زغره قبضه کړي په یو څپېړه هم دی اخیستی شي لیکن نه انصاف دا دی چې عدالت ته به ځم که عدالت یې راکړه ښه کني نه شریح هغه یهودي ته ویې زغره وایي صاحب دا زما قاضي شریح علي صاحب ته وایي 2 ګوان راکړه هغه وایي ښه یو مې غلام دی آزاد شوی غلام یو مې دا زوی دی حسن شریح قاضی و توی غلام خو آزاد دستانه دا هغه گوی قبلوم خو د حسن ستا زوی دی او د زوی گوی د پلار دپاره نه قبلېږي بل ګوانه وی بل خو نشته یعنې دې ته انصاف وایي
شریح قاضي دې ته انصاف وایي د زوی هغه حسن چې د رسول الله مبارک په اوږو لوبېدلی دی، هغه حسن چې د پیغمبر علیه السلام غېږه کې لوی شوی دی، هغه حسن چې د رسول الله مبارک په شی په سجده کې سورلی کړي دي، هغه حسن چې شونډې والا رسول الله مبارک ښکل کړي دي. کومې شونډې چې د دواړو جهانو سردار ښکل کړي د هغې نه دروغ نه روځي. بیا کم ماشوم چې پیغمبر مبارک ولوبئ هغه نه دروغ نه روځي. کم ماشوم چې د رسول الله مبارک په ملا نخري وکړي او حضور پاک په اوږه وګرځئ هغه نه دروغ نه روځي. خو دلته د شریعت قانون دی چې د زوی ګوی د پلار دپاره نه صحیح کېږي. بس شریعت په معنا هغه علي صاحب پېښ وي ما سره خو بل ګوا نشته دا یو دی وایي چې دا یو دی د ګوی صحیح کېږي نه دوه پکار دي. وی یهودي له به قسم ورکو، یهودي ته وی قسم وخوره، یهودي قسم ته تیار شو چې دا خبره یهودي واورېدله نو یهودي حیران شوی دک صبر وکړه صاحب قسم نه صبر وکړه. دا څنګه اسلام دین دی؟ دی خو امیر المؤمنین دی ما نه خو زغره په زوره مغشتی شي په یو څپېړه مغشتی شي ما جیل کې مچولی شي. راغې او دعوی وکړه او څنګه چې عام خلک قاضي لذیدیم قاضي له راغی. نمبر 1. نمبر 2 دا چې دا د پیغمبر زوم دی رسول الله مبارک لوی صحابي دی لومبي مسلمان دی پالکانو کې لومبي اسلام دراوړو زندگی د رسول الله مبارک سره تیره کړې ده او ته په کرسی ناست دی د عدالت او دې دلته کې لکه د مدعي ولاړ دی درته. داسې انصاف ایک صف میں کڑے ہو گئے محمود و عیاض نہ کوئی بند رہا نہ بندہ کوئی بند نواز یو صف کی ولاړ یو ځای ولاړ د اسلام د انصاف. خو بیا دا دی چې دا نه وایي چې د زوی ګوی ولې رد کېږي دا خو رښتونی دروغجن دی. نه شریعت مطابق وایي چې زوی د ګوی رد شوه بس دا زغره چې ده دا زغره دا بس پرېږدوه دا زه هسې بېسه د علي له ورکوم او ما ته د دې اسلام د داخلېدو چل ښایه چې دې دین او اسلام کې زه وردننه شم. هغه یهودي خدای مسلمان حضرت علی رضی الله عنه زغره راواغشته او یهودي له غاړه کې واچولو بچې چې دا ستا د اسلام په قربانۍ کې زیری دی او خبرې ده دا زغره هم ستا شوه. دا شریح دی. دا نو شریح ته چې ښځې کمې خبرې وکړې وي حیران شوم چې خدای قاضي زیم د صحابو فیصلې زه کوم علم ماله خدای را کړی دی او دا څنګه ښځه چې ما ته دا خبرې کوي. شریح ورته وی بلکل ټیک بلکل جون به د سنتو په دایره کې تېرو او که د سنتو نه مې یو ټکې درته بار ووې نو تا د قسم چې نه به پوره کوې په هغې به زه نه خفه کېږم. بلکل وعده شوه تا سره ځم او باقي به ژوند تېرو چې زما کوم څیز خوښ یې درته به وایم براله کې باقي به ژوند تېرو چې کله ستر روژه نیسې ما نه به تپوس کې که زما ضرورت او څه مسئله نو درته به یم چې نن یې مه نیسه سبا یې ونیسه که نو نیسې به روژې او بالکل پلار کرم تیشے مور کرم تیشے په شریعت کې په سنتو کې چې ستا دل کا تا خرچا کر جیزي بالکل تیشے غم خادم کولې شي پتا به چې پچا پابندي زبیرته مخ کې ویم خو د سنتو نه خلاف به نه کوو. اوس دا شریح ورته وایي چې اوس به زما خبره منې کړه وی بالکل زما خبره دا ده چې زما کور ته به زما د اجازت نه بغیر بل څوک نه پرېږدي. بالکل ما ته قبول زما خبره به منې او نو ستا دا اندامونه خو ستا دي خو دا زما دي ما سره ستا سره زما امانت دي. اوس و احسنت فرجها ستا مخ ستا دی خو دا تا سره زما اوس امانت دی دا ستا نه دی اوس دا زما دی تا سره امانت دی. ستا اندامونه خو دي ستا تا پورې دي خو دا تا سره زما امانت دی دا به زما دپاره استعمالوې ما نه بغیر به بل چا دپاره نه استعمالوي. د یو بل چې اسلامي شرطونه پوره کړل. شریح وایي زما د قسم په خدای وي وایي داسې خوشګواره شپه م تېره کړه چې په ژوند کې مې داسې شپه چاته نه وه تېره کړې او د هغې نه پس ژوند خشته شروع دی زما د شریعت مطابق خدمت کوي او د هغې چې کوم حقوق دی په ما د خدای د طرف نه هغه وله زه پوره کومه. زه قاضیم خو د ښځې په ژوند کې ما دا ډیمانډ نه دی کړی چې ما له دا شی راوړه چې زه به سار ته مې ګورې شریح ګوره ښځه دې ته وایي قضا له خو روان شوې پام کوه ګورئ درنه ناجیز فیصله ونه شي
پام کوا د چالوي سړی په سفارش دوکه نشي، پام کوا په لالچ دوکه نشي. مونږ بس پوره روټۍ خورو، خو چې د قیامت پر ورځ چاړه ستا په سټ را نښکلی شي. کوم قاضي چې د بې انصافه فیصله کوي، بې انصافه فیصله کوي، قیامت پر ورځ به د مرۍ نه د سټ طرف نه لالیږي او جوړېږي، لالیږي او جوړېږي، لالیږي او جوړېږي. پام کوه چې ګوره دا چل در سره ونه شي. دا مه وایه چې د ښځې له پیسې ګټم، که ته رشوت والې نو ماله بالې. زه نه دا ډیمانډ نه کوم، زه نه غواړم، زما شلېدلې جامې خوښې دي، خو پام کوه. او هغه وصیت ورته کوي کوم وصیت چې امام ابو حنیفه امام ابو یوسف ته کړی دی. امام ابو یوسف راغی، امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته وایي چې زه خو قاضي شوم، ما ته نصیحت وکړه. او ورته څه وایي؟ هغه نصیحت یې ورته وکړه کوم چې رسول الله مبارک فرمایلی دی، قال لا یزال لسانک رطبا من ذکر الله. وی ابو یوسف چې وګوره خلک وایي قاضي ته دا نصیحت وکړه چې رشوت ماله، په سفارش غلطه فیصله مه کوه، په وخت کوه، خو چې غصې فیصله مه کوه، د چا ظلم چا سره مه کوه. نه، امام ابو حنیفه ته پته وه چې ابو یوسف کې به دا نیکي وي. وی بچې چې قضا ته کښېنې د خدای ذکر کوه، هر وخت الله یادوه. نو قاضي شریح ته خپله ښځې به هر سهار وي، شریح لاړې د وی ښځې لاړمه، السلام علیکم. وعلیکم سلام. خو ګورې خیال کوه بغیر د ذکر نه وخت تېر نه کړې، خدای یادوه. څه موده پس ورکړه یو ښځه راغله، یو بوډۍ دروازې وډموله، وی زه داخلېدی شم. شریح ورته وی راځه. نو چې دننه شوه او کېناسته، نو ښځې نه یې تپوس وکړو، وی دا ښځه څوک ده؟ خپلې بیبي ته وایي، وی دا زما مور ده، مور مې ملاقات ته راغلی. کېناسته، نو دا مور یې شریح ته څه وایي؟ وی قاضي صاحب یو تپوس ته نه کوم. وایه. وی لور دې څنګه ومونته؟ زما لور دې څنګه ومونته؟ زما د لور سره یې جول څنګه دی؟ قاضي ورته وایي جنت مې مونترې، لور د جنت دی، جنت. وی بچې، وی خاوند دې څنګه ومونته؟ ستا د خاوند سره جون څنګه تېرېږي؟ وی مورې که خدای په آخرت کې جنت را نه کړي دا ډېر دی، داسې ژوند تېر کړه. دا خراب او سخا ژوند چې راننوځې او ښځې ته کنځل، بل کار دیني راتلو سره ښځې ته کنځل، او کینګولې کې ما ته مالګه لږه زیاته ده نو هغه ځای له اولې او ستغې سپورې او رټل. که ښځه وي پلار کره ځم پرون نابلو نه تلې څه کېنه، دا ظلم به ولې کې؟ هفته کې حق دی د ښځې که پلار کره دي نو تللی شي، او که ځای لرې وي بالفرض او هفته کې نه شي تللی، 2 هفتې پس ځي نو بیا دې یو 2 شپې کوي، میاشت کې دي خیر دی په سلام اصلات، بیا دې لږې زیاتې شپې کوي، هېڅ پروا نشته. دا دې د پلار کور نه دی، ستا خپل لور ته نه ګورې چې ستا لور یو ځای کې واده شي او خاوند دې تا ته نه را پرېوستا او پړه دل کوي که به نه کوي. او دغه رنګې ښځې له پکار چې د خاوند خیال وساتي. خاوند ستړی ستومانه د ګوټ چارې نه راغی او خولې پرې روانې دي او کټ کې پرېوت، راشه نه بختې لږ به بوزې ورته پکې ورته چالو کړه، لږ په لاس وخپوله چاپي زور وکړه، ډوډۍ وله زر راوړه، چای دله پخه کړم، یو پیاله چای، نن سبا زمیندار خلک چای خوښوي، زر ولې پیاله چای پخه کړه او ورته کښېنه، زړه والا وګټه، دې ته زړه ګټل ویلې کېږي. او چې ستړی ستومانه راشي او چاري بیلچې کښېني او کټ کې کښېني او ښه ستړی وي او ته تا ته وایي یو پیاله چای، زمانه موږ ځان له ستړي شو، پیاله چای شاړې دی بادې کړې. نیکه ښځه کوه، عالمه. وګوره عالمانو ته مې یو خبره کوم. یو سړي عالمه ښځه وکړه، چې څنګه یې وکړه هغه عالمه ورته څه وایي؟ او ته وایي زه خو ستا ښځه یم، او وایي ژوند به ګوره شریعت مطابق تېرو. وایي ډېره ښه ده، بالکل ته معلم یې، زه معلم یم، خاوندم ملا دی او ښځه معلمه ده، شریعت مطابق به تېرو. وایي ښه نو شریعت کې به ماله ځان له کور راکې؟ وایي بالکل، دیوال به راته وی، ځکه ستا لیورونه دي، لیورونو سره زما خو شریعت کې ستر پکار دی. وی بالکل به راته ووایه. وی ستا د خواښې د ښځې د مور او پلار خدمت هم ګورې په ما نشته، دا به نه وایي چې زما د مور ستا خدمت به کوم، ستا د مور او پلار خدمت په ما نشته، چې سبا وایي چې د مور جامې مې پلار جامې مې وینځه او پلار له مې چاپي کوه او مور له مې چاپي کوه، دا خدمت ګورې په شریعت کې په ما نشته، ما له ځان له کوټه او ظالم. وی بالکل دا دې حق دی، نور څه وی؟
بس وی دقه مې حق دی. وی ښه نو اوس یو خبره بله هم واوره، دا ستا حق خو زه به یې پوره کوم، خو ګورې زما حق به ته هم پوره کوې. وی تابعدار. نو په شریعت کې 2 ښځې جې دي، زه به دویمه ښځه کوم چې هغه زما د مور او پلار خدمت وکړي. ته به په شریعت کې تعالی ځان له کور ځان له کوټه دیوال درته وایم بلکل ډوډۍ هر څه به دله راځي، جامه هم دله راځي، خو شریعت کې زما حق دی چې دویمه ښځه به کوم. 4 راله جایز دي، 4 او انصاف به کوم، بلکل انصاف به کوم تا سره. او چې د ښځې کوم انصاف وي، زما د مور پلار خدمت پکار دی، نو هغې له به زه داسې ښځه وکړم چې د هغوی خدمت وکړي، جامې ولې ووینځي، او زما مور له زور وکړي، چاپي وکړي، د هغوی خدمت وکړي، نو زه به هغې دپاره بله وکړم. په شریعت کې تم او زه هم یاره وی بس پرېږدم، دویمه پرېږده وی ما وا دیوال هم دغسې ښیو. ښځې ته خو چې وایي چې ښځې ته چې وایي چې دویمه ښځه را باندې کوم، بشیر جانه ته خو د دې قصو نه نه خبر که نه، ته خو باچا یې، خدای بخلې سړی پوه شوې چې دویمه کوم. وای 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 توبه. زه په دغه کې ریاض کې زما هلته تللی وم، یو کسان ناست وو عربو، یو ملګری و هغه راغونډ کړی و او زه هم به تللی وم، زه هم ناست وم. نو هغه 4-5 عربو د هغوی ډېر ښه مېلمستیا یا مېلمستیا هم راله کړې وه. نو هغه یو ما نه تپوس وکړه، هغو ته زما صفت وکړه چې دغسې دا عالم دی او دارې. نو ما ته وایي چې شیخ څو ښځې دي؟ ما وی یوه. یوې ته هغوی واحده وه، یوه. نو وی واحده لکه معنی یوه ښځه، داسې تعجب یې وکړ. ما وی او که نه یوه واحد یوه واحده یوه. بل وی واحد ایله یوه ښځه، یعنې خبرې نه خندا جوړه کړه. ما ولې لکه څه کفر مې کړی دی؟ نه څنګه یوه ښځه څنګه یي؟ د یوې ښځې خاوند خو کونډ دی. واه خدایه پاکه. وی زما 4 دی، هغه یو وی. بل وی زما 3 دی او 4مه کوم. بل وی زما 4 دی. بل وی زما 4 دی. بل څه وی؟ وی د پلار مې 3 ښځې دي، د پلار مې 3 میندې مې دي. وی اوس مې وله 4مه وکړه. وی هغوی چې مه کوه دا 3 ډېرې دي. مې چې نه زما هم سر و تال هم 4 کومه. وی زمونږ خو یوه ښځني 4 دي. مې مونږ خو چې 2 ښځې وکړي کم سړی نو شپه به 15 پایه کوي، نه به بره خېږي او نه به لاندې خېږي. دلته 2 ښځې کولی شي د ښځې د لاسه ژوند ځان له تباه کې، 2 ښځې به څنګه کې؟ شریعت له مونږ خلک خلاف اثر کې روان یو که نه. دویمه ښځه باندې ولې ښځه خفه کېږي؟ ولې؟ ځکه انصاف نشته. شریعت کې 4 جایز دي، دا نه چې 4 جایز نه دي، بلکل 4 جایز دي، خو مونږ خلک بیا انصاف نشو کولی، بیا ظلم کوي چې یو ښځې له معمولي غوندې خفګان راشي بس بلې سره دیری، او دا د سپی غوندې ژوند دیری. دې وجې نه ښځه خفه کېږي په دویمه ښځه باندې. انصاف بیا ډېر ګران کار دی چې انصاف یو انسان کې پیدا شي. نو په دویمه ښځه بیا بنده خفه کېږي. ګنې 2 جایز دي، 3 او 4. بلو دا پکې چا ویلي وی چې یاره عجیبه دا ده چې په اسلام کې یو سړي له 4 ښځو اجازت دی، نو یوې ښځې له 4 مړونو اجازت ولې نشته؟ دا نه وی راوتلي، دا نه وی دا ماډرن ښځې چې ورته وایي، دا فیشنیبل ښځې، دا بربنډې ښځې، دا عورت مارچ والا ښځې، دا خبرې هغوی کې. سړي له 4 ښځو اختیار دی، نو ښځې له 4 مړونو اختیار نشته؟ ګورې ما وی ګوره چې سړی 4 ښځې وکړي، تاسو ته هم ویم، او بچی ته پیدا شي، د دې بچي مور او پلار معلومې که نه؟ لکه 4 ښځې دي، یو یې خاوند دی، نو مور یې معلومه ده چې دی مور ده او دغه یو پلار دی. د هغه بلې بچی وشو، پلار یې مور یې معلومه ده چې دغه یې مور ده، پلار یې معلوم دی، پلار یې د ټولو یو دی. د هغه 3مې ښځې بچی مشو، مور یې معلومه ده، پلار یې معلوم دی. د هغه 4مې بچی وشو، مور یې معلومه ده، پلار یې معلوم دی. مور نه به میراث وړي، معلوم دغه یې مور ده، او که پلار یې مړ شو نو پلار نه به میراث وړي، پلار یې معلوم دی، ترونه یې معلوم دي، ماماګان یې معلوم دي، هر څه یې معلوم دي، نسب یې معلوم دی. نسب د پلار نه د مور نه نی چې دا د مې پلار دی، دا سید دی، زم سید شوم، دا یوسف خیل دی، زم یوسف خیل شوم، دا پلان کې خیل دی، زم پلان کې خیل شوم. ولې پلار یې معلوم دی. خو ما وی که یو ښځه له 4 سړو په نکاح کې وه او بچی یو شو، نو پلار به یې څوک وي؟ مور خو یې دغه ده چې دا چا نه پیدا شو، پلار یې څوک دی؟ ځکه دا خو د 4 مړونو ښځه ده، پلار یې څوک دی؟
دې سره خو څلور واړه سړي بېلو شوي دي که نه. نو پلار یې څوک شو؟ مور خو یې معلومه ده پلار یې څوک شو. میراث به د چا نه وړي، نسب به د چا نه وي. دې به څه وایي چې زما پلار کم یو دی، یو بوی د ما نه پیدا دی، بل بوی نه زما دی، بل بوی زما دی، بل بوی زما دی. پلار یې څوک شو؟ ځه ووایه ما ته اوس راکړه جواب. پلار یې څوک شو؟ بله پکې لا څه وایي؟ وایي سړو له د طلاق اختیار شته، نو ښځو له هم د طلاق اختیار دی میلو شي که نه. سړی طلاق ورکوي، ښځه ولې نه ورکوي؟ برابري کی بنیاد ولې نشته؟ ما برابري خدای نه ده پیدا کړې تاله، نو ته څنګه غواړې؟ ستا بعضې حقونه د سړي نه زیات دي، د ښځې بعضې حقونه برابري دا نه چې ګنې ښځه کمه ده، د ښځې حق د یو سړو نه په بعضې موقعو زیات دی. څنګه؟ د ښځې مهر شته او د سړي نشته، تاله خو زیات تر کوي مهر. ښځه خاوند چې ښځه کوي مهر به ورکوي، تا باندې ګټه نشته چې ته خاوند له کار وکړې، ښځه به یې خاوند به یې د ګټې وروړي بدله. دا ستا زیات حق شو، دا ستا زیات دی. لیکن خدای برابرې نه دی راوستی. ته جدا صنف هغه جدا صنف دی. چې کوم کار کولی شي ستا پلار هم هغه نشي کولی، هغه چې کوم خدمت کولی شي ته هغسې نشي کولی، چې کوم پیټې وړي شي ته هغسې پیټې نشي وړی، هغه چې کوم کار طریقه کار کولی شي هغسې ښځه نشي کولی. برابري بنیاد په بعضې حقوقو کې دی، په ټولو کې نه دی. اوس مهر ستا سره سړي نشته، کار پتا نشته او په سړي شته، ګټي به هغه او تاله به یې راوړي. ښه د طلاق اختیار ښځې له ورکه. رسول الله مبارک وایي ناقص دین هم ناقص دی او عقل هم ناقص دی. نو چې ته ښځه خو زر نه بوډا کېږي، سړی خو زر بوډا شي. نو کله غوندې خاوند دې بوډا شو ټخ ټوخ یې جوړ کړي، بیا ورته څه وایي؟ ځه ما طلاق کړی. دی به څه کوي؟ جماعت کې مال را لېږي، ټخ ټوخ به کوي. طالبان دې سبق ویلی شي، اگه تبلیغ له به ځي، بیا دې لګوي شي، روزې دې لګوي که نه، او چلې لګوي او تپوس وکړي هلکه چله خو دې پوره شه کور ته به کوي. کور ته څنګه لاړ شو؟ ولې؟ ښځې طلاق کړی یم. دا بلغه یو سړي وي بیمار یم، وي زخم دی را باندې، وي په کوم ځای؟ وي هل د ویلو نه دی او ځای د خولو نه دی، هل د ویلو نه ځای د خولو نه دی. نو حاصل د خبرې دا دی چې بیا به څه کوې؟ او ښځې له او که ته وایې خاوند ښځه ظلم کوي نو خاوند طلاق ورکوي، نو که خاوند ظلم کوي نو ښځه به څه کوي؟ ښځې له اختیار شته که نه، عدالت ته دې لاړه شي، خلع دې وکړي. دا شوه، دا طلاق اختیار شو. قاضي له لاړه شه، ووایه چې دا ښځه ماله خاوند ماله خپل حق نه راکوي، ووایه چې دا خاوند زما چې کوم حقوق دی ماله نه راکوي، حقوق ډېر دي، جامه نه راکوي، ډوډۍ نه راکوي، ډاکټر له مې نه بوځي. نور قاضي له دې اختیار شته چې تفریق راولي چې ځه بل خاوند کوه، عدت نه پس کولی شي بل خاوند. خلع ورسره وکړه، چېرې ته مې نه یې خوښه، خیر و خلاص، ما پرېږده بس، ما جدا کړه. زما وروڼو خبره مې دې پورې کوله چې دا دواړو طرفونو نه حقونه او دواړو سره به ښکلې مزېدار به ژوند تېر، او یوازې ښکلېوالې نه دي، ګورې ښځې هم قمقلې دي. ماله یو ښځه یو ځل لاله وي ماله د دې خاوند نه جدا کېږم، ما یې نو زه در سره څوک ولې جدا کېږي؟ خیر چې تلا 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 بیا راووته، مې چل پکې څه دی؟ ډوډۍ هغه سړی وي، دې نه تپوس وکړه د ما نه دې ته څه تکلیف دی؟ ما ولې چې د ډب ورکړی، د پلار یې قدر کوم، د مور یې ډېرې زمانې خبره، د مور یې قدر کوم، د رونو یې قدر کومه، ډاکټر لی بوځم جامه راوړمه، اخر دې نه تپوس وکړه د دې ښځې نه، ما کې څه چل دی؟ ما هغې نه تپوس وکړه، یاره مولوي صاحب وایي بس ما پرېږده وه، بس خو ما له تې طلاق واله، ما هر هر څه ورته پرېږدم خو ما تې جدا کړه. یا خدای پاک، ما خو پې که که نه په څه بنیاده؟ وایي بس مولوي صاحب ټاوه مه که نه، مې بل سړی دې خوښ دی، وي قسم په خدای که مې بل خوښي، یا به مې څوک کوي بل څوک، یا به مې نه کوي، دې خو به بله ښځه وکړي خو ما تې جدا که. نو ما وی اخر وجه سره وی داړه ور دی، یا خدای پاکه نو ستا داړه ور سره څه هلکه مې ګزاره کوه، نو داړې دې غټې غټې دي، بس له ښځې مخکې خوله مه وعظوه نو، بس دا چل وکړه. دې جج سره پخوا زمونږ دلته یو ګورنر و فضل حق صاحب نوم یې، دا خبره د کولو نه ده خو خولې له مې راغله. فضل حق صاحب دلته ګورنر و، د هغه پلار دلته جج و په 400 کې. یقین وکړه ما ته ښه مضبوط ثقه سړي ویلي دي، مضبوط یعنې ښه ثقه سړی هم مړ دی، خدای دې وبخي حاجي صاحب و، هغه راته په خپله حاجي صاحب هم بابا حاجي سره به زمونږ کېناسته، علم به مو سره کتابونه به هم وي. هغه یو ښځه لاړه او زه هم په عدالت کې وم، او د فضل حق پلار دلته کې جج و ګورنر،
هغه ته دعوه کوم را دې خاوند نه خلاصه کا ولې خلاصه کم څه چل دی خاوند دې تپوس وکړه څه نقصان مې ورسره کړی څه چل مې کړی دی ډوډۍ جامه وی نه بس په ارس دی پوره دی خو ما ته جدا کا څه چل دی ولې دې جدا کما ما ته خو څه وایه که نه زه به څه لیکم چې په څه وجه طلاق یاره وایي بل څوک دې خوښ دي نو زه به درته وایم طلاق ورکړه بل وکړه زه ټیک ده وایي نه قسم دی کوم بل څوک خوښ یم بیا د بي دي معافي دا خبره مې خولې له راغله چې اوس یې بندولی هم نه شم او کولی هم نه شم وایي څه چل دی وایي دې ټیزونه اچوي دې ښځې سره څه کوې دې ښځې سره څه کوې ټیزونه اچوي نو څه کوې ورسره بعض انسان بیماري وي دا مونږ ته پته ډېر خلک مونږ نه تپوس کوي چې ما نه هوا روانه ده او زمونږ کتابونو کې هم راځي چې کوم سړي د هغه نه هوا روانې دي به مونږ سره څه کوي هر وخت له به اودس کوي نو هوا چې روانې نو هغې سره بعضې وخت کې اواز هم وځي همغه چې اواز ته نه ګوري سولی طوفان ته چې تېز شي نو شپېلي وایي که نه وایي سولی طوفان نو خبره مې وروڼو دې پورې کوله چې اوس درته دې متعلق یو خبره کوم د دې متعلق دا یو ابو غرزه ورته وایي ابو غرزه یو ډېر لوی سړی دی هغه عبدالله ابن ارقم صحابي ځان سره بوته وی راځه نو چې څنګه یې بوته کور ته دی ابو غرزه وی راځه زما دوست دی او ما سره کور ته لاړ شه نو چې لاړ نو دا ابو غرزه د خپلې بیبي ته وایي ما ته دا خبره رسېدلې ده رښتیا وایه ما ته دا خبره رسېدلې ده چې ته زما متعلق بدر دوی او ستا د نیم خوښه ستا د خدای په ذات قسمي دا صحابي مې راوستلی عبدالله ابن ارقم دا صحابي د ده مخکې ووایه ما ته ستا د په هغه ذات قسمي چې ته پیدا کړې چې زما د خوښې مو که نه او بس چې دا خبره وکړه نو دا عبدالله ابن ارقم ورته وایي یا لکه دا خبرې څه لپاره کې تا ته څه پته ده چې ته دا ښځه ستا نه دې ته نه خوښه او تا سره بغض کوي څه وجه ده وایي د دې خبرې ما ته رارسي ښځې خو خبرې کوي که نه سر خوړې دا مصیبت خو شته پکې ښځې ته چې وایي دا خبره مه کوه کوي او بیا خواښې وایي توبه او باسه چې پیاله چیرې پخه کړه او دا تپوس یې ته وکړه چې انګور دې څنګه ده څنګه را سره بس کتاب د الف نه شروع کړو په یې ختم کړي داسې ده که نه داسې ده بس اوس په کور راغله او باچقه شو پلان کې بد رد نو وی ما ته د دې ښځې خبرې را رسېږي د دې د نیم خوښ نو تا ته وایم ستا مخکې دې تپوس کومه وی وایه ښځې په هغه ذات دې ستا قسم چې تا کائنات یې پیدا کړي دي چې ته زه دې خوښه یم او که نه وی قسم دې را کوي وی نه مې خوښ بلکل مې نه خوښ وی قسم دې را کړه رښتیا مې ته نه مې خوښ نو وی بیا نو بچې نه مې خوښ طلاق را کړه یا خدایا بس ده ولا ورکاو خو د عبدالله ابن ارقم دی لږ صبر وکړه امیر المؤمنین لدو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دا هم صحابي دی رښتا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه لراله چې رالل امیر المؤمنین دا چل شوی دی یا د خدای بنده تا ولې دا خبرې کوې د ښځې بغض دی او کسرې تی پس خیالاتو پېښ شوي نه چې څه مطالبه یې ترې کړې ده پوره کوي که نه هر سره له پوره کوي نو وایي دا قسم دې ولې ورکو وایي خلکو راته وایي چې دې در پسې خبرې کوي دا ښځه در پسې او دې نه یې خوښ نو ما ځکه دا چلو وایي ورشه ښځه یې راولې ښځه چې یې وله څنګه راوسته ام کلثوم نو ورته وایي چې تا دا خاوند خوښ دی که نه دی خوښ یا امیر المؤمنین زه څه نشم ویلی نه تا خو اوس ده ته وایي ده قسم راکړه ما له ده څه خدمت نه دی کړی ما ده له څه جامه نه پوره کړې ما له ده کومه خبره نه پوره کړې ده ما له ولې قسم راکړو نو وایي تا ورته ولې وایي چې د ما نه یې خوښه او د ما له سره بغض دی وایي ما له د خدای په نوم قسم راکړو نو بس ما رښتیا ووایي او حضرت عمر صاحب ورته څه وایي وی که د خدای په نوم قسم در کړی دی نو به دې ورته دروغ ویلي چې خوښ مې دی وی امیر المؤمنین خوښ مې نه دی رښتیا ویم درته ولې یې نه دی خوښ وی ښکلی نه دی ټیک ده خبره بعضې ښځه نه خوښه ښکلې نه د خاوند نه خوښه بعضې سړی ښکلې نه د ښځې نه خوښه حضرت عمر صاحب ورته څه وی ژوند تېرول یوازې په ښکلا نه دی ښکلا خو عارضي شی دی سړی ښکلي وي چې بوډا شي مخ یې چپړ شي غاښونه یې وځي
ښځه ډېره ښکلې وي او خشته وي، خو چې بوډۍ شي جورابه مخ ته جوړ شي، چیچړ جورابه، لکه باټینګن چې زوړ شي او چیپړ شي، دغه شی ته جوړ شي. خشته ښکلې ښځه په ځوانۍ کې داسې وي چې مزېدار وي، چې بوډۍ شي لاړې نو ښکلا خو عارضي شی دی، غاښونه خو عارضي شی دی، کله به کله به نه، رنګ خو عارضي شی دی. اخلاق او دین، وینا امیرالمؤمنین اخلاق او دین خو ډېر مزېدار دی، ډېر ښه دی. نو چې اخلاق او دین یې ښه دي نو یوازې د ژوند د تېرولو رنګ دی. ام کلثوم توبه توبه معافي غواړم، زه نه غواړم طلاق. نو ډېر خلک وایي داړي دي، نو مې بس هغه سړي ته مې لکه لاړ شه غاښونه دې وباسه، خبره خلاصه شوه، نور کېده دا اوس خبره. زما وروڼو حضرت ابو سلمه دا د عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه زوی دی وایي چې د عبدالله ابن ابي بکر حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه زوی دی عبدالله، د هغه نکاح کې یو جینۍ وه، د هغه جینۍ نوم عاتکه و. او عاتکه څوک ده؟ د زید ابن عمرو ابن نوفیل صحابي لور ده. زید ابن عمرو ابن نوفیل رضی الله عنه هغه صحابي دی چې عشره مبشره کې دی، چې رسول الله مبارک په صحابو کې د جنتیانو کوم شارټ لیست جوړ کړی دی، شارټ لیست د 100 کسانو په ټولو صحابو کې په 1,40,000 کې 10 کسه استی دي چې دا جنتیان، ټول صحابه جنتیان دي. د ټولو متعلق رضی الله عنهم د ډېرو متعلق راغلي، خدا لس پکې د اوچتې مرتبې ردي نومونه په یو مجلس کې اغشتي چې دا جنتیان دي. هی کې زید ابن عمرو ابن نوفیل صحابي دی. نو دا عاتکه د هغه لور ده. واده په چا ده؟ واه واه د حضرت ابوبکر په زوی عبدالله ابن ابي بکر. محبت یې څومره دی ماشاءالله، داسې محبت په دنیا کې د چانو لکه د دې دواړو چې یو بل سره په سفر به ته عاتکې ته به وې ځو او زم در سره، که په کور کې به وه ورسره به یو ځای بلکل یو ځای، یو شان جون، ښکلې د مینې جون، دومره د مینې جون چې عربو به څلور ښځې کولې. د عاتکې د خپل زوی ته د خپل خاوند ته وې د حضرت ابوبکر صدیق د زوی ته عبدالله ته وې عبدالله یو خبره درته کوم، وی که زه مړه شم ما نه پس به بله ښځه نه کړې. دی ورته څه وایي؟ وی که زه مړ شم ته نو ما نه پس بل خاوند نه کړې. د ده دومره خوښه وه چې پخوا به وینځې خلکو ساتلې، هغې سره به یو ځایوالی هم کو، وینځه به یې نه ساتله چې عاتکه خفه نه شي، دومره مینې ده. په دې فیصله وشوه عبدالله د ابوبکر زویه د ما خاوند ده، ما نه پس به بله ښځه نه کړې که زه مړه شم. وی بلکل واده ده. عاتکې که زه مخکې مړ شم ته به د ما نه پس بل خاوند نه کړې چې جنت کې موته دوه په دوه یو، بل څوک را سره نه. عاتکې داسې وکړه، وی بلکل واده ده. وی ښه یو قیمتي باغ مې درپسې لیکم، ډېر قیمتي باغ و، هغه یې راواغېسته او دې ښځې له یې ورکړه او دې پسې ولیکه. وی که زه مخکې مړ شم ته بل خاوند نه کړې ژوند به دې څنګه وي، نو دا باغ دې په دې به خپله ګزاره کړي. دومره خوښ او د دې دونه خوښ و که نه، یو څو اشعار یې ویلي دي، یو څو اشعار د دې خاوند په حق کې. وی آلیت لا تنفک عینی سخینة، آلیت لا تنفک عینی سخینة علیک ولا ينفک جلدی غبرا، مدى الدهر ما غنت حمامة ایکتا وما ترد اللیل الصباح المنورا. د معنی درته کوم، وی زه قسم خورم دا ښځه وایي دې خاوند ته، آلیتو لا تنفک عینی سخینه علیک ولا ینفک الجلدی غبره، چې زما سترګې که ته مړ شوې که نه نو زما سترګې به دا ګرمې اوښکې بندې نه کړي، د غم اوښکې ګرمې وي، او که ته مړ شوې نو زما وجود او زما سر به د دوړو نه پاک نه شي، زه به نه لامبم. خو خو چې واده وکړي بیا لامبي که نه، زه به لامبم نه چې زما سر ټول عمر به بري، زه به لامبم نه، خوشحالي به نه کوم چې زما وجود ټول عمر د خاورو نه ډکي. که ته مړ شوې زما سترګې به ګرمې اوښکې به یایي، او که چېرته ته مړ شوې زما وجود به د دوړو ډکي، زما سر به بري، زه به غسل نه کوم، یعنې بل خاوند به نه کوم. وآلیت لا تنفک عینی سخینة علیک ولا ینفک جلدی غبرا، مدى الدهر ما غنت حمامة ایکتا وما ترد اللیل الصباح المنورا. وی تر کمې پورې به زما سترګې ګرمې اوښکې به یایي،
او تر کومې پورې به زما وجود تر کومې پورې به زما وجود خیرن پیرنی لامبم بنا وی تر زمانې ته ختمېدو پورې او تر سوچ وی کمتر په ځنګل کې اوازونه کوي هغې پورې د کمترو اواز د ختمېږي چې یو وي بله وي او تر څو پورې چې شپې پسې سبا راخیږي او شپه پې ختمېږي تر څو چې د ځنګل کمترې اوازونه کوي تر څو چې سبا راخیږي او هغه د شپې تیاره ختمی تر هغې پورې به زه تا پسې ګرمې اوښکې به یم او زه به وجود هغه د دوړو نه پاکوم لامبم به نه. لیکن عجیبه دا وه چې خاوند عبدالله ابن ابي بکر د طایف په غزا کې زخمی شو. چې زخمی شو بیا خدای جوړ کړ چې جوړ شو د رسول الله مبارک د وفات نه 4 ورځې پس وفات شو. د مینې ژوند ختم د محبت ژوند ختم شو وفات شو. چې خاوند وفات شو خدا په ډېره پریشانه وه انتهایی خفه وه لږه نه. نو یو صحابي ولا د نکاح پیغام ورولېږي ما سره نکاح وکړه. یو صحابي وی ما سره نکاح وکړه. بلکې صحابي څوک دی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه هغه د نکاح پیغام ورکړ. وی ښځې ورته وی چې ما خو خاوند سره واده کړی دی چې زه به ستا نه پس بل خاوند نه کوم او ما له باغ را کړی دی په دې کې ولې که د خاوند نه پس بل واده وکړم او زه د هغه بل خاوند په نکاح کې مړه شم نو جنت کې به بیا زه د دې خاوند سره یم هغه سره به نه یم او ما خدا د خدای نه غوښتې ده چې زما ژوند به د خپل خاوند عبدالله د ابوبکر زوی سره په جنت کې وی ژړل چې عمر غوښتل ډېر یې وژړل. حضرت عمر داسې کار وکړه یو عالم سره مشوره وکړه عاتکې یو عالم سره مشوره وکړه. نو دا حضرت علی رضی الله عنه د پلار ډېر دوست و ډېر قریبي دوست و. خلک اوس هم وایي د علي او د ابوبکر روان او پلان کې او پلان کې د ابوبکر د زوی عبدالله او د حضرت علي قریبي یارانه وه دوستانه. دین اندازه لګوه چې د عاتکه لاړه د هغه خاوند دغه دوست حضرت علي رضی الله عنه له هغه سره مشوره وکړه. وی علي څه چل وکړه وی وکړه خاوند ښځه له بغیر خاوند نه ژوند ګران دی. وی ما سره خاوند سره چې واده کړې ده وی خدای پاک به دره په دې کې خیر واچي شریعت کې منع نه ده دا واده ټیک نه شوی وکړه خاوند او د عمر غوندې خاوند درته میلاویږي امیرالمؤمنین وکړه خاوند. وی ماله چې هغه باغ را کړی وی باغ به د هغه خاوند وارثانو ته وقف کا اگر چې ستا دی خو ورع او تقوا دا ده پرهیزګاري چې د خاوند زوړ خاوند وارثانو ته د باغ وقف کا نکاح وکړه. نو بس مجبوره شوه هغه ورته مسله وی ژوند به یوازې تیری څه به کې. حضرت عمر رضی الله عنه سره نکاح وکړه. حضرت عمر ولیمه وکړه د واده نه پس چې ولیمه وکړه عاتکه هم ناسته ده د پردې نه پورې غاړه لکه پرده به داسې وه چې د مخ او د وجود پرده به وه ولیمه ناسته وه. حضرت عمر هم دی صحابه هم دي حضرت علي هم دی. نو حضرت علي عاتکې ته عاتکې تا چې شعر ویلو چې وآلیت لا تنفک عینی سخینة علیک ولا ینفک جلدی اغبرا تا چې وی چې زما اوښکې به ټول عمر بهیږي او ګرمې او زما وجود به دوړې او غبار به ترې نه لرې کېږي پراګنده به اوس خو د وجود نه ګرد او غبار لر کړی نو په چغو چغو په ژړا شو ډېر زیاتې وژړل. حضرت عمر ورته علي وی خندل ورته وی علي غمونه مه تازه کوه په زخمونو اوبه ما اچوه مهرباني وکړه په خندا کې دا خوش طبیعتي وه. نو عاتکه ورته څه وایي وی حضرت عمر داسې خاوند دی داسې خاوند چې داسې خاوند زما ته چې خدای کوم راکړه نو دا ماله جنت دی. حضرت عمر عدل و انصاف والا د پیغمبر ملګری د کې ډېر صفتونه او د ده په دې واده زه ډېره زیاته خوشحاله یم او زه به داسې ژوند د عمر سره تېرومه کوم ژوند چې ما را دنه مخکې د عبدالله ابن ابي بکر سره تېر کړی دی. هغه نوجوان و دی لږ په عمر کې زیات دی خو د هغه نه به ورسره ښکلی ژوند تېر کوم ښکلی ژوند به تېروم خو چې کومه مینه ماله زوړ خاوند عبدالله را کړی د ابوبکر زوی هغه ماله نه دی را کولی شي او نه بل څوک را کولی شي. مینه یو ځان له شي د رسول الله صلی الله علیه وسلم والد محترم او بیبی آمینه مینه مثالی وی او بل سره مثالی مینه د واده نه څو ورځې پس
عبدالله لاړ په سفر. دا قانونو چې تجارتي سفر باندې به خلک تلل په تجارتي سفر، نو د واده نه یو څو ورځې پس د عبدالله لاړ په تجارتي سفر باندې. حضرت آمنه د رسول الله مبارک مور ټوله شپه په ویښه تېره کړې د خاوند خطه به سبا دی په تجارت بنم یا سړي دا به څنګه چلي ته خو زما نړۍ کې ښځې بس تجارتي قافله ده او مخکې نه مو پروګرام سیټ کړی دی څه به کوو ژوند دی قانون دی. شپه مو په ویښه دواړو تېره کړه، دواړو په ویښه په مینه تېره کړه. ښه سار به دی چې سار شو عبدالله لږ صبر وکړه قافله دي که نه. عبدالله به بیا کور ته رانه ایا مینې ته اخوا مده لږ دلته ما ته ودرېږه درته لږ وګورم چې بیا به لاړ قافله لا نه وتلې بیا به یې را منډه کړې یا مینې ته لږ غوندې ما ته ودرېږه چې تا ته لږ وګورم. داسې مینه داسې مینه. او چې ته نو امینه ورته لاره کې ولاړه وه او څه وایي ورته عبدالله وی ای امینې د رسول الله مبارک پلار او مور ای امینې ګوره یو خبره درته کومه چې کله قافله راشي جرس وټنګئ چې قافله به راله جرس به وټنګو نو خلکو ته پته ولګېدله چې دا د قافله راورسېد. او به میاشت پس راله 2 میاشتې پس 4 میاشتې پس یمن ته او شام ته پیاده مزلې به وي او په لارو کې به یې سوداګانې خرڅولې وخت به تېرېده. ګوره چې جرس وټنګېږي امینې ماله به رامنډه وی ماله به راځي خامخا چې زما سره به چې پتا مې ړومبی سترګې ولګي. داسې مینه مثالي مینه محبت چې کله هم قافله راشي جرس ټنګ دې واورېد امینې ګورې په منډه به ماله راځې. جامو ته به نه ګورې چې جامې پاکې ځان ته به نه ګورې ماله خیره نه خچه نه خو ماله به رامنډه وی چې زه تا ته وګورم. امینې زما ژوند به څنګه تېرېږي. عبدالله دا ورته وي زما ژوند به څنګه تا نه بغیر تېرېږي. واه واه. خو چې کله قافله لاړه دا ورته په لاره کې ولاړه قافله ځي دا ورپسې روانه ده تر څو چې د مکې نه قافله نه وتلې دا به ورپسې تله. عبدالله به شاته کتل دی به ورپسې کتل. امینې زه بسته که نه ښه امینې را سره پسې که نه ښه. قافله پناه شو امینه په اوښکو کور ته راله عبدالله په اوښکو کې قافلې سره الله اتفاق دو چې واپس رالدل د مدینې په خوا کې عبدالله وفات شو. او د بی بي امینې په ګېډه خو رسول الله مبارک دی که نه او وفات شو په مدینه کې مدینه کې دفن شو. دې ته پته نشته خوارې ته. قافله چې کله راورسېده مکې مکرمې ته راځي او جرس وټنګېده جرس وټنګېد حضرت امینې منډه کړه ما عبدالله راورسېد ما ته خو یې دا وصیت کړی و چې جرس وټنګېږي ما له به رامنډه وی. د حیا د کور و بار ووته او د هر چا د چې څوک په قافله کې رونو سربورانو منډې کړې چې زما پلار هغه دی راغی رور مې هغه دی قافله کې راغی تره مې راغی بچې مې راغی خلکو قافلې له منډې کړې او د خلکو سامان په اوږو چلیږي کور ته لارو کې پلار ته بابا راورسېدی او سامان په اوږو د هر چا خپل کور ته روان دی د قافلې امینه ولاړه ما عبدالله به مدري خلکو سامان ټولو کورونو ته وچله خو د حضرت امینې د زړه ټکور رانغی. هغه عبدالله څه شو هغې خو ما ته ویلي و چې ما له به جرس سره رامنډه وی هغه لږ ته شو بل چا سامان نه ګوګو کړی وي دا د خاوند سامان او جامې دي مدینه کې دفن کړی. مثالي مینه دې ته وایي محبت. بیا هم امینې د خاوند نه پس دویم خاوند ونه کړ. رسول الله مبارک ماشومه مو رکوټې مو خاوند له لاړه مدینې شریفې ته د خاوند قبر له ځو مدینې ته لاړه په راتلو کې غریبه په ابوا کې وفات شو لاړه مړه شو. رسول الله مبارک ماشوم پاتې شو. زما وروڼو خبره مې دې پورې وکړه زه جوړم نو ما ښکلی ژوند تېر کې ښه شته ښکلی ژوند د پردی لور سره
سوچو کې دا تور سره د چا لور ده، دا د چا لور ده، دا د چا رویره ده، دا د چا د دې مور هم او پلار هم شته، که دې سره زه ظلم کوم زه په خپل لاس کېږم چې د ما لور سره څوک ظلم کوي زه خفه کېږم که نه. نو زه ولې پردی لور سره ظلم او زیاتې وکړم؟ ډېر ظلمونه شروع دي، ښځو سره ډېر زیات ظلمونه شروع دي. په لږه خبره طلاق او طلاق او طلاق، په لږه خبره طلاق، په معمولي خبره د کور نه شړل، په لږه خبره دوست سره به هلته جنګ شي او به ښځې ته که تا سره ما کاروبار شریک وکړو ما دې ښځه درې طلاقه طلاق کړي زر به قسم وخوري. خو ده اوسه ولې کوې داسې بې غیرت ته داسې کوې هسې قسم وخوره بیا وروسته ستومانئ. په لږه خبره یو طلاق دوه طلاقه درې موږ ته دا مسایل ډېر راځي. یعنې یو ښځې ما ته وې خاوند طلاقه نو ما یو که دوه وي د سلو نه هم راته زیات ویلي دي. اوس به څه کوې؟ قسم به دې په خدای جومات کې ناست یم بعضې زنانه مونږ کره د فتوې له راشي او د فتوې تپوس وکړي نو یو زنانه مخکې ما خو خیر پرده کې وي برقه کې وي الحمدلله زه ښځو سره نه میلاوېږم برقه کې وي او انیس احمد مور هم یو ده چې نورې زنانه هم وي کټ کې ناسته وه ما ورته وی چې درې طلاق یې درکړي وي درېو نه زیات ویلي دي یاره ما وې سیس هم نه کېږي په غریبه په چغو چغو په جړا شوي ما خو مور هم مړه ده ما خو پلار هم مړ دی زه به چېرته ځم ته چېرته لاړه شم نه مې مور شته نه مې پلار شته دی دې ظالم سپېره ماله ولې او هېڅ پسې طلاق ورکړي ما ورته چې مونځ کوه اخر ولې دا دونه ظلمونه شروع دي ښځو سره ولې دا خلک دومره ظلمونه کوي او بعضې ښځې خاوندانو سره ډېر ظلمونه کوي خاوند خیال نه ساتي خاوند حق نه پوره کوي خاوندان د ښځو نه خفه حق نه ادا کوي ولې ظلم کوي جنې به دې په کور کښېنئ هلک ورپسې ځي ځي مور پلار به یې نه راپرېږدي ولې ظلم کوئ لور سره هم ظلم کوئ ظالمانو او زوم سره هم ظلم کوئ بې ځایه ولې لور د پلار نه کښېنوئ د خاوند نه کښېنوئ نه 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 دا کور به پسې خېږئ شاباس به پسې دونه کالي اوس به دا کې اوس به دا کې ولې کښېنئ ولې ظلم کوئ به چې کم مهر شرعي شوی دی بس ټیک دی که شریعت کې چې کم مهر شوی په کوم وعده شوی دی په کم مهر بس ټیک ده خبره خلاصه نه اوس به د پلار نه جدا کېږي قسم په خدای به روز یو هلک راغی ډېر ښه شته هلک طالب دی طالب او پلار رانه مور پلار رانه ښځه کېنولې ده وایي چې دلته به وله کورلې او ډېر فاصله ده د هغوی د پلار او د مور او د دوی او ما سره به اوسېږي زما مور پلار چاته پرېږدم زما د مور پلار خدمت به څوک کوي وایي بس ستا په ښځه تمام زمونږ په لور ستا د مور پلار خدمت نشته دلته به رانه کېنولې نه یې راپرېږدي راسره د مارونو دواړو طرفینو ته زنانو ته هم ویم چې د خپلو خاوندانو خیال ساتي بچې د کور نه یو ځل ووتې نو بس دا خاوند پلار ستا پلار دی د دې خاوند دا مور دا خواښې ستا مور ده د هغې رونه ستا رونه دي د هغې خویندې ستا خویندې دي ښکلې ژوند تېروه مزېدار سخته ځان له ورکه خپه مه راځه د پلار په کور مه کښېنه قسم په خدای د 100 روپو خاوند دا د ما واورئ زنانو ته وایم د 100 روپو خاوند د 100 روپو خاوند د 1 کروڑ درور نه بهتر دی دا رونه خویندې نه ساتي دا خو تر څو یې ساتي خو چې کله یې ښځه وشي او کله یې بچي وشي بیا په خویندو څوک څه کوي ورور خور نه ساتي بیا به په پردو کوڅو کې ګرځئ بیا به څه کوې زما رونو دا نه راپکار خاوند هم ظلم نه کوي د خپلو ښځو سره چې دا مجبوره کړي او دا د پلار کره لاړه شي ظلم به نه کوي او طلاق دې هم نه ورکوي او ښځه هم ظلم نه کوي خیر دی د خاوند خدمت دې کوي د شریعت او د سنتو مطابق ژوند تېر شي دا مزېداري خوشګوار ژوند یا به 10 ورځې ژوند دی یا به 20 ورځې ژوند دی یا به میاشت ژوند دی د انسان یا به کال ژوند دغه د دنیا څه ژوند دی څومره تللی دی او څومره وفات دا په تکلیف تېرول نه دي پکار دا په خوشحالۍ تېرول پکار ښه قاسم خیر د کندي سیپور وفات شوی یا خو ډېر ښه سړی خدای پاک دې وبخي پرون وفات شوی خدای پاک دې وبخي الله دې وارثانو له صبر د مولیانو کلي خان رحیم وفات شوی الله دې وبخي خدای دې وارثانو له صبر ورکړي یو زنانه وایي چې ما خپله لور بل کس له ورکړې ده د هغې بچي نو اوس هغه د واده کولو زه خفه یم چې دا کار مې ښه کړی دی که غلط مې کړی دی نو چې دې ورکړی دی نو اوس پکې څه کوي دې باندې خبره باندې پوره پوه هم نه شم
خو خیر بعضې ملګري بیماران دي الله دې ولا شفا ورکړي بعضې زمونږ ملګري دي څوک مسافر ملګري دي څوک د دې کلي ملګري زمونږ د جومات سره او د ځای سره مدد کوي او کړی دی اوس هم دغه ځای زه راتلم یو ملګري ما له یو 10,000 روپۍ راکړه وي دا د مدرسه کې جومات کې ولګوه موږ لږ کارونه بند کړی دی یو خو په دې وجه هم بند کړه چې یو نقشه وله جوړه کړو چې د هغې نقشې مطابق کار پکې وکړو او بل دا چې ډېرې زیاتې پیسې پې لګي نو تاسو ته بیا هم زموږ دا درخواست دی تاسو ته مې مو که د ما بیان هر څوک اوري نو دا جومات هم دی مدرسه هم ده د الله کور هم دی نو چې دې سره څونه تعاون تاسو نه کیدی شي چې دا کار روان کو چالو یې کو خدای پاک په خیر سرته ورسي او تاسو هم تعاون کوئ ورسره الله پاک دی رب العالمین دی زمونږ د چا چې په کورونو کې اختلافات دی الله هغه په روغو باندې بدل د چا که ناچاقۍ دی خدای په روغو یې بدل کم خاوندان د ښځو سره ظلمونه کوي خدای ښه اخلاق ورکړي کمې ښځې د خاوندانو سره ظلمونه کوي هغې له خدای ښه اخلاق ورکړي د کومو هلکانو رشتې نشته د کومو جنکو خدای صالحه رشتې ورنصیبې خدای چې د چا بچي نی اولاد ولا ورکړي که د چا نارینه اولاد نی پروردګاره نارینه اولاد ولا ورکړي یا الله دا راغلی جمع چې څومره ملګري لرې لرې ځای نه راغی دلته که هغه تخبې نه پېښور نه بټخېلې نه او د ډېرو لرې لرې ځای نه ملګري راځي خدای په یو یو قدم اجرونه ورکړي الله ته خوشحاله کړي الله مال کې اولاد کې دین کې برکات پیدا کړي خدای ته د چا چې څه حاجتونه تا ته معلوم دی الله ته یې وله پوره کړي کوم زمونږ مسافر وروڼه چې دي بار ملکونو کې دي او مزدورۍ کوي خدای ته وله د خیر او د برکت ژوند ورکړي مزدورو کې برکات واچوي چا چې موږ سره مدد کړی دی جومات سره دی مدرسې سره که هغه د دې ملک دی که بار دی که هر څوک دی وي خدای تا ته معلوم دی موږ د چا نومونه نه اخلو چې ریاکارۍ کې رانه شي خدای تا ته معلوم دی ته وله د هغې اجر په دنیا او په آخر کې ورکړي او الله ستا کور دی خدای ستا د دین مدرسه سره ستا قرآن مدرسه سره او خدای ته په خیر د آبادي سره ته ورسوي د خپلو غیبي خزانو نه مدد وکړي او بیا دعا وکړي زموږ خورکۍ ته چا چې دا ځای بخلی چې خدای ولا دنیا او د آخر خوشحالی ورکړي او د هغې په ژوند باندې د هغې د خویندو په ژوند د هغې د خاندان په ژوند د هغې د رور د هغې د ټول خاندان په ژوند باندې خدای پاک دی کې د قرآن درسونه شروع کړي او خدای پاک دې ثوابونه هغې له مرسوي مور او پلار لیم او چې څوک پکې کوي تاسو ټول له الله نصیب وګرځولی کړي ما ته دعا وکړئ لږ زر بیمار یم ما دا 2 ورځې ډېر سخت تکلیف کې تېرې کړې څه تکلیف راته راغلی د املا مې هم لږه ناجوړه شویم دا خپې او ټول خوږېږي د شپې مې خوب نه دا 2 شپې بیګاله گزاره مې شو ګرځېدی هم نشم ما ته هم دعا وکړه چې الله روغ صحت راکړي الله شفا راکړي مونځ مې د کرسۍ چې ډاکټر وي په کرسۍ مونځ کوه او ټیټېږې به هم ډېر نه رکو ته او سجدې ته لږ پرهیز وکړه هلته مې درسونه دي په 2 مدرسو کې نو دعا وکړئ چې د هغه حدیثو مبارکو د خدمت لپاره الله روغ صحت راکړي او تاسو له دې خدای روغ صحتونه راکړي او که چې کورونه کې کوم بیماران دي خدای پاک د هغوی له هم شفا ورکړي یو ملګري ټلیفون کړی بټخېله کې د هغوی څه دوستان دي د هغوی څه حاجات دي څه کاروبار دی الله دې پکې وله برکتونه واچي